السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید ساتم جڑو بخیر بلګر تو سوپدی نن چې کوم دی پاکستان او د انډیا میچ دی په احمد آباد کې د دنیا د ټولو نه بغر سټیډیم کې دی چې په دې کې 130,000 تماشایي به په دې کې د پاکستان تم تماشایي دی پر تقریبا ټوټل 130 په منی خو په دې میچ کې چې کوم دی یو غټ خبر مخې ته راغلی چې دا میچ چې کوم دی دا به څوک ګټي مطلب دې څه خو څوک پیسې نه شو کولای خو د دې پیچ نه چې کوم دی یو اندازه یې اغستې ده چې بری من لومبے بیٹنگ کامیاب دی یا روسیا بیٹنگ کامیاب دی کولومبیا وہ گرومنگا د انگلینڈ چې کوم میچ د انگلینڈ او د نیوزیلینڈ هغه په احمد آباد کې شو پانګي کې کوم دی نیوزیلینڈ نن غټلې او ډېر باسان سره غټلې کولومبیا کې کوم دی بال کوم دی دا سلو راځي سوینګ کې کې دا شانتینا او په اخر کې کوم دی بال بالکل بیٹ ته برابر راځي په دې وجه باندې چې کوم دی روسیا بیٹنگ بدی پیچ باندې کامیاب دی کوم ټیم چې روسیا بیٹنگ وکي نو هغه ډېر باسان سره میچ کوم دی هندل کولی شي اوس چې کوم دی یو خبر مخې ته راغلی د شینشاه په باره کې چې شینشاه ویل دي چې د پاکستان ټیم چې کوم دی زه به پاکستان ټیم ته ریپرزینټ کوم نو په دې کې چې کوم دی د انډیا خلاف زه 5 وکټې اخلم دا د انډیا یو چینل دی هغه دا خبره کړل چې مونږ د هر کلاڼي نه تصویر اخسو په دې کې چې کوم دی شینشاه مونږ له تصویر رانه کوو هغه دا ګوتې چې اوچتې کړې چې 5 وکټې به زړوم بیا اخلم د هغې نه پس چې کوم دی زه به سو سره پوره انټرویو کوم تصویر نه پوره انټرویو دا خبره یې کړله اوس چې کوم دی دې خبره کې یا حقیقت یا دروغ دی خو هغه چې کوم دی یو ډېر غټ چینل دی نیوز 24 ورته وایي دا د هغو خپل چینل دی په هغې باندې چې کوم دی دا خبره کړله چې شینشاه چې کوم دی دا خبره کړله چې زه به د انډیا خلاف 5 وکټې اخلم اوس د انډیا خلاف یا په هر زمان به کلاوېږي یا به نه کلاوېږي په دې میچ کې نو په هر زمان سلیکشن چې کوم دی ناممکنه غوندې دی شعیب اختر دا خبره کړله چې په هر زمان چې کوم دی کلاول پکار دی په دې ټیم کې ځکه چې په هر زمان دی یو غټ میچ او پلیئر دی او په هر زمان چې کوم دی میچ ګټلی شي که په هر زمان 20 اورې مودرې د میچ خلاصه چې کوم ده هغه به بل طرف دی پاکستان په ټیم کې د ټولو نه ښه پرسنټیج چې کوم دی یو ښه ایورج چې کوم دی دا د فخر زمان دی د انډیا خلافو چې تقریبا 234 رنې کړلې په 8 میچو کې دغه شان بابر اعظم چې کوم دی هغه تقریبا 58 رنې زیږېدې شي دي او د ټولو نه ښه سکور چې کوم دی دا د فخر زمان دی نو په دې وجه باندې کوم دی فخر زمان د انډیا خلاف کلاو په کار دی فخر زمان بیټنګ وکي نو پته بولېږي چې څنګه چل دی د پاکستان په ټیم